پټه مقصد نو پراپرٹی روپے گٹل مقصد نو یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم چشی بدومر غرور کے اچولے تو نہیں ہے اس جہاں میں منہ چھپانے کے لیے تو نمونہ بن کے آیا ہے زمانے کے لیے تو نہیں ہے وقت غفلت میں گوانے کے لیے تو ہے دنیا بھر کے سوتوں کو جگانے کے لیے ننم زپلار باندې روانم دا زمنګ د غفلت انتها نه د نور سدي ننم د مسلمانانو د کور نه د غانو بجانو आवाज راځي دا د مسلمانانو کور دی د زړه د درد نه درته مو کنه دا د محمد رسول الله د غلامانو کور دی اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو سنگ مرمر پہ چلو گے تو پسل جاؤ گے بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے کاش چیز تو قرآن پا اغا مزاج باندی پویشوے چی مانا زما اللہ کم زندگی غواری زدرت سوال کو ماں اس دل تا پدی ناست ناست باندی خپل زڑکے زان سریو ارادو کا چی دا دی پروگرام نپاد با زدی خپل علماء سرکینم زبا قرآن زدکوما زبا دا قرآن تلفظ دکوما زبا مانا مبہوم زدکوما چی ما تا پتو لگی مانا زما اللہ کم زندگی غواری کم عفت کم اپکا پاک دامنی غواری مانا زما اللہ کم دا اعمال و حسن غواری زما پا خیال طول زندگی طول عمر طول زوانی طول مشری فاللہ اللعب کی تیرش ولا گورا یو رز دا صدا ملک الموت سر ملاقات دے فلولا اذا بلغت الحلقوم یو رز دا صدا دا قبر زندگی دا یو رز دا صدا دا روز محشر مرحلی دی سوال کو ماں میزان دے سب کی گی پولیسارات دے سب کی گی اعمال بوزن کی گی تادا سوچ کڑے دے زب سکو ماں پاگے و رسبان دے یقول الانسان یومئذن این المفر لا انسانان بچغی کی چرت و تختو لقد احصاهم وعدهم عدا دا اغا حقیقت قرآن بیان کرے دے دا اغا حقیقت رب کائنات بیان کرے دے زویما زڑونم سخشوی دی خبر را باندے اثر نکئی ہرے و خبر را تا مذاق کاری دیزینا دلتا مرشو دلتا نی پشاکا حلتے ویسا مقبرہ کی خخ کا قبر ورلو کنا تیگی پی کیدا دا خور سلے پی ادروا واپس راشا بیا خپل موبائل رواخلا بیا ڈرامو فلمونو کے بیا دا ٹک ٹاکو بے حیائی بیا فعاشی بیا غیبتونا بیا نفرتونا بیا غفلتونا بس کئی واپس شئی دا کم دا غفلت لارے دا دا بے حیائی لارے دا دا ڈرامو فلمونو نحوست دیکھو زمنگ نوجوان پردے کو کنا د گناہونو په دلدل کې داسې ورډوب کو د دوی واپسی ناممکن دا ماشومانو له کارټونان جوړ کړل نوجوانانو له گیمونه پبجی پتن لګي نور منګله نمونم ناراضي خو مشران راشي ګیله کوي وای مولانا صاحب زوی مې برباد شو پدرډاز مکوا دې ممړ کوا موبایل ورلور کده به برباد شي دیبا بے حیائی قتلوں کی مبتلا شی دیبا بیا مور نپیشنی پلار بن پیشنی معاشرہ بن پیشنی ادب بن پیشنی احترام بن پیشنی آغا مزاج پکار دے چرت دا عبدالقادر جیلانی مور آغا مزاج پکار دے
چرته د بیوی فاطمه حیا هغه مزاج پکار دی چرته یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن چرته هغه مزاج پکار دی حیا والا عفت والا پاک دامنی والا زما په خیال دا منګ چې په کوم لارو رواني دا خود غفلت لاري دي د دې لارو اخیره منزل مقصود جنت نه ده د جهنم در کې اسفل ده تقریر درته نه کوما د زړه دردونه در سره شریکول غواړم واپس شئ دا اسلام دا قرآن دا دین دا د محمد مصطفی احادیث منګ ته ډېر په تکلیفونو کې ډېر په سختو کې ملاو شوي دي کنه لږ ټیم ملاو شو هغه سختۍ هغه دردونه محسوس کړئ هغه د طائف دردونه محسوس کړئ هغه د کربلا تکلیفونه محسوس کړئ هغه د بدر شهدا مطالعه کړئ هغه د احد شهدا مطالعه کړئ پته به ولګي زویم ہر سراتا وایا خو اسلام تا می بد موایا دا می دا غیارو نا پسرو وینو گٹلے دے چاہتا دا ختم نبوت خبری کے چاہتا دا حیا خبری کے بی بی فاطمه د پرتوک په کپڑا دویمه کپڑا تاو کړي و چا ورته ویل دا ولې وی چې زما د پرتوک په کپڑا د غیر نارینه نظرونه لګي چاته وې قرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى چاته وې چاته د حیا خبرې کې دا د قرآن مزاج نه دی انما المؤمنون اخوة تاسو رونه یې کنا داو د سونو په لوټه باندې دوه مړ شو دا رور والی دا پرونه بل ورځ زما پېښور کې بیانو یو ملګری راغی ما ته ویل مولانا صاحب نوجوانانو کرکټ کوو او په کرکټ کې په میچ باندې وران شو کنه یو بل پسې تمانچې راوویستلې درې نوجوانان یې ویشتل مړ شو یو د کیکر ونه ده پاغي باندې جګړه ده او هغه ونه په ځای ولاړه ده څه خلک مړ شو قبر ته لاړل او څه خلک جیلونو ته لاړل زندګۍ برباد ته به مرګ دپاره تیارې په څه ټیم کې ته به قبر له تیارې په څه ټیم کې تب خپل رب په کم ټیم کې خوشاله کې دا د خوشحالۍ معیار دی د مسلمان د زوی واده دی په هغې کې د ګانو بجانو پروګرام دی غفلت دومره انتها ته رسېدلی دی د جومات مخې ته خلک راجمع دي ګډي راواخلئ دا قرآن د دې قرآن دا گردونه زه نشم برداشت کولی با یو جومات کې د قرآن شریفونو الماری را کولاو کړه داسې ګوتې مې پرې راښکلې که نه دومره دوړې پې پرتې دي مړه دا دوړې د موبایل په شیشه پرتې دي کم ټیم چې تا موبایل لا ډرامو فلمونو ته ورکړی دی دا ټیم تا قرآن ته ورکړی دی دا وفادار دی کنه دا زن کدن کې مرګری دی ته ولې نه پوهېږې دا قبر کې مرګری دی دا روز محشر کې مرګری دی دا پولیس سرات کې مرګری دی دی به ورسره جنت ته داخل شي رحمتا للعالمین پیغمبر فرمایي دی به ترې پوښتنه کوي ته څوک یې ته خو ډېر وفادار یې که نه دی به ورته وایي زه قرآن عظیم الشان یم تا دنیا کې ما سره مینه کړې ده نن زه تا سره وفا کوم زړونه م سخت شوي دي بس خبره را باندې اثر نه کوي تقریر دی ټول عمر هم په دې خیال واورېدو بس تقریر شروع دی په دې م واورېدو په دغې م وویسته دا د غفلت چې کوم اور بل دی که نه
मड़ जमंग पर मौजूद गई कि खलक जमंग द पैगंबर मुखालिफत कई लग्या दी, पर खत्म नबूवत दावे कई लग्या दी, पर नामूस सहाबत दावे कई लग्या दी, अबू बकर सदीक तक कंजल कई लग्या दी, द खोर औलुर इज्जत तला से चई लग्या दी। सचल दरबान दिशवे चरता न बबल अब्दुल कादिर जिलानी पैदा कवे तदे फितनो पदवर के जमायोजे के बयान मा चगे कड़े मैं सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी राजवंदेशा रापास देख पल कबरना ददे फितनो पदवर के मंगबल सुल्तान सलाहुद्दीन नशु पैदा कवले तक मशर जोड़ेगे तब मोहम्मद बिन कासिम मुतालिया के कत जमंग मशर जोड़ेगे तब सुल्तान सलाहुद्दीन मुतालिया के कत जमंग मशर जोड़ेगे तब मोहम्मद तबा उमर बिन अब्दुल अजीज मुतालिया के तब जुनैद बगदादी बायजीद बोस्तामी मुतालिया के तक मशर जोड़ेगे तक मशर जोड़ेगे तब महमूद गजनवी नूरुद्दीन जंगी मुतालिया के ब्यासूक जुर्रत नशी कवले चिप खत्मी नबूवत बांधे दावे कई लग्या दे मंगगन शुकवले अल्तप फलस्तीन बांधे प मुसलमानानो बांधे ऊर बल दे और दिल तजमंग पो वदुनो की गानो बजानो प्रोग्रामो ने दी से पलास की रूपो गेड़े नहीं बोले दे और पडमानो बांधे रुपई शिंदी लग्या दे मातेवेल मौलाना से पयोश पके डमानुले 8 लाख रुपए वर्कडे राशद मदरसे हाल दे उगोरा राश पगावन की यतीमाना अनुगोरा राश गरीब उगोरा वर्षा गद्याड़ी वाला बाबा स्पिनगिरे उगोरा द अख्तर पौरज नास्ते मखिते कोदालो बेलचके खोदेवा जो खुदल तके नमा जड़के में दुमर दर्दुन पैदा शिटी अल्लाह कम कम बयान कम दे मुआशरी कम गफलत बयान कम मत हो रही हंसती पलकों के नीचे गम भी पलते हैं मगर कौन देखता है इतनी गहराई में रबेदाश नौजवान अब प्रदू वो दोनों की गड़ी की खलकती वीडियो गाने कहीं लग याद तो अल्लाह गड़ा गानू तो पारा पैदा करे उठ बांध कमर क्यों डरता है फिर देख खुदा क्या करता है रबेदार शहीद गफलत दे खूब उन्होंने दे टिकटॉक को बेहयाई बस्ता सुजवाने बर्बादी की दादा आलमी को पर साजिश दे और जमंग नौजवान बर्बाद उल ग्वाड़ी अगुई जमंग द हयादार जनानो द सरुन न सदरुना कुस्कड़ल गना आद बेहयाई पर दल दल की वर्दन न कड़ी द अगुई जिंदगी बर्बादे अगे तो पता निश्चित चे हया सतवे रबिया बसरी सोकदा खौला सौदा खदीजतुल कुबरा सोकदा कुरान सतवे तफसीर सतवे तर्जमा सतवे अगे तो पता निश्ता खबर कई दा खलक जमा पर ख्याल सिर्फ जाल मुंस कवल बंदगी नदा दबल फिकर कवल बंदगी दा दबल लाश निवल अल्लाह सरा मिला वखल बंदगी दा पहुंचा नहीं क्या तुमको पैगाम जाहिदू अब वक्त है नामू से रसालत पे कट मरो ये जमीर रुकी हुई थी ये फलक तमा हुआ था चले जब मेरे मोहम्मद जहां ने चलना सीखा लकटे मिलाउशी दखबल तारीख मुतालिया हो गई लकटे मिलाउशी दखबल उलमा सरके नहीं लकटे मिलाउशी पखपलो कोरोनो की यो मजलिस जोड़ के दे खपलो कशरान होता हर अशबा द यो सहाबी द शुजाअत द इफ़्फ़त और पाकदामनी वाक़ियात बयान कई तू नहीं है इस जहां में मुंह छुपाने के लिए तू नमूना बन के आया है जमाने के लिए जला डाली थी तुमने कश्तियां
उंदलस के साहिल पर मुसलमानों वही तारीख दोहराने का वक्त आया जहां से 313 चले थे तुम मुसलमानों, उन्हीं माजी के राहों पर पलट जाने का वक्त आया। ژوندې وې راونیوه اوښانو پسې وې وتړه، یو خپه وې ورله یو اوښ پسې وتړله، بله خپه وې بل اوښ پسې وتړله، یو به یې داسې روان کو بل به یې داسې روان کو، ژوندی به یې په منځ باندې دوه ټوکړې کو. هغوی قربانۍ ورکړې دي، هغوی سره صداقت و شجاعت و بهادري وه، د شپې جړاګانې وې که نه تبا باغ سخت اور ازباندی سپیش کے دا غفلت دا بے حیائی دا غیبت دا بد نظری دا فرقواریت سبا پیش کے منصر خسم نشتکنا اتدرون من المفلس. اللہ دی داغی سخت ورزی دا غربت نمنگ طول بخبل حفظ و امان کی وساتی. سختی خبری دی کتا تیارې نه دی کړې، تیارې شروع کړه. د تیاری د پاره دا مدرسه بهترین پلیټ فارم دی، بل داسې ځای نشته دی چې غفلت نه پاکي، بل داسې ځای نشته چې نفرتونو نه پاکي. الله درته ښکلي علما درکړي دي، ناقدري مه کوئ. سوال درته کوم راشئ دوی سره کښېنئ، پراپرټۍ له دې ورکړی دی، زمیندارۍ له دې ورکړی دی، لوار سره دې کېنولی دی که نه، یو ګنټه ټیم دې قاري صاحب له ورکړه، دنه به د معاشرې یو بهترین انسان جوړ شي. زه وایم نښه پې وکئ، نښه کم بچے مدرسې سره دی او کم بچے د دنیا په ماحول کې دی، غلطه سوسایټي غټ موبایل دغه په لاس کې دی که نه، نښه پې وکئ، وګورئ ښه ریزلټ به ښه میلاویږي انشاءالله. کم بچي چې قرآن ویلی دی موږ کتلی دي، آپ پوه دی که نه، اف ولا تنهرهما، آپ پوه دی وقل لهما قولا کریما، آپ پوه دی چې ختم نبوت څه ته وایي، آپ پوه دی چې ناموس صحابه څه ته وایي، آپ پوه دی چې عزت ننګ غیرت څه ته وایي، آپ پوه دی چې د سترګو حفاظت څه ته وایي، آپ پوه دی چې کم مجلس ته لاړ شم، آپ پوه دی کم ځای ته لاړ شم الله خوشحالیږي، کم ځای کې الله خفه کېږي. اب د غفلت د خوب نه را بیدار شي، اب حافظ قرآن که نه ته به قبر کې پروت یې، اب دې سر ته ناسي قرآن به وایي په روز محشر به البس والداهو تاج یوم القیامه، تاسو ته به تاجونه په سر شي، تاسو ته به الله د عزت زندگی درکړي که نه. د بل په دعاګانو کې ځان دپاره حصه پیدا کا، ختم کا دا د غفلت ماحول، د بل اوښ کې وچول زده کا. وی قیامت کې به نفسی نفسی، دنیا کې دا مولانا سے وی چاره باندې څه کړي دي، لاس می تنگ دی، بچی می یو بل سره بدزن دي، جګړې دي، بے اتفاقی ده، پریشانی ده، کور کې توړ، زنانه و منځ کې خفګانونه، مور خپه پلار خپه. ما ورته وی د سارې مونځ ته څوک اوچتېږي کور کې؟ وی یاد مې نشي چې د سارې مونځ ته اوچت شوی یم. په کم کور کې چې د سارې مونځ ته خلک نه اوچتېږي که نه، په هغه کور کې بې اتفاقي وي، د رزق تنګسیا وي که نه. دا د نیکو اعمالو خپل حسن دی په معاشره باندې. دومره بې وفایي خوند نه کوي. موږ ورله نکاح وتړو، یو هفته بعد بیا پوښتنه وکړه لکه د واده هلک څنګه دی، پلار غریب یې داسې وخاندي که نه، د هغه په دې خندا کې څومره دردونه پټي. وایي مولانا صاحبه خو جدا شوی دی. ولې؟ ښځه یې خفه وه. دا د خپل خاوند ته وایي زما ستا د دې مور سره ژوند نه تېرېږي. دی ورته وایي بوډۍ شوې ده، دماغو یې کار پرېښی دی، ګزاره ورسره کوه.
مړه بشي بس خلاص بشو تی کدا زمنګ معاشري کدا د غفلت ماحولي که په کور کې په هر کمره کې د هر یو نوجوان په لاس کې موبایل او بد نظری ګوري کنا څنګه په دغه کور باندې څنګه په دغه رزق کې څنګه په دغه کور کې عبدالقادر جیلانی پیدا کیږي باشومانو یو بل ته به چغې والي مور زما جګړې به کولې زه یو جرګه کې ناست وم واته زامنو جیداد او روزګار او هر څه تقسیم شو که نه د مور نمبر راغی که نه زه حیران وم چې دوی به اوس څه کوي ما وی دوی به اوس جګړې کوي چې ګورئ مور به ما سره وي د دې د خپو د لاندې زما جنت دی دا به ما سره وي او د دې پلار په رضا کې د الله رضا ده نو دا زما کعبه ده دا پلار به ما سره وي ښه یو بل ته څه وایي تاسو ته پته ده زړه کې مې درد پیدا شو یو وایي مور به تا سره وي بیبې به تا سره وي نن بیبې غریبه غمجنه پریشانه کم بچی ته ووایم چې دویانې مې ختمې شوي دي ماله زما دویانې راوړه هسې نه ښځې خبر شي که دا معاشرۍ د رحم فیصلې نه راځي زما د دې ځای دا ناسته خبره یاد ساتئ نوجوانانو تاسو ته وایم دا مشر چې د پردي دکان مخې ته ناست دی او غمجن دی تاسو ته پته ده دا ولې غمجن دی دا د زوی د لاسه غمجن دی زوی سره ټیم نشته دوستانو سره کرکټ کې ډرامو فلمونو گیمونو کې مصروفه دی که نه هغه سره ټیم نشته چې دې مشر سره کینی چې مشره بابا مخه پکېږه زه یم که نه ټول عمر د سختۍ او تکلیفونه تیر کړه دې نه بعد به زه تېرومه مخه پکېږه د الله د نبي نه تپوس شو قیامت به کله وی الله ته پته ده وی څه نشاني خو وښایه که نه وی کله چې مور د اولاد د لاسه ذلیله شي انتظار کوئ قیامت به راسي د کاڼو باران به کېږي دا مور چې جاړي د رحم فیصلې نه راځي د پلار چې غمجن دی د رحم فیصلې نه راځي زه په لار باندې روان وم یو مشره ضعیفه کونډه ده زموږ په دې علاقه کې مخې ته راغله په دې مخ باندې هسې مړې مړې اوښکې روانې وې ابۍ ولې جاړې ولې دومره غمجنه یې وایي بچي مې راله په مخ باندې سپېړه راکړه حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی ما ټول عمر خپل مور سره په یو تالی باندې ډوډۍ نه ده خوړلې اسینه پلیټ کې د غوښې یو پوټی پروت یو زما د مور په نظر یې وسینه زیره اوچت کم د مور زړه ته دوک ونه رسي اف ولا تنهرهما ځان پوه کړئ د قرآن په مزاج باندې یا ایها الذین آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن دا قرآن مزاج دے مسخری مکوي ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب دا قرآن مزاج دے ولا يغتب بعضكم بعضا غیبت مکوي دا قرآن مزاج دے ولا تقربوا الزنا انه
इन्नहु काना फाहिशा वसाअ सबीला ज़िना तमनीज़ देखे गए दाद कुरान मिजाज दे वकुल लिल मुमिनाते यग़ज़ुज़ना मिन अबसारिहिन्ना वयहफ़ज़ना फ़ुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना द नज़र हिफाजत कवई द उम्मत खुद तवाया दाद कुरान मिजाज दे द उम्मत सड़ो तवाया द नज़र हिफाजत कवई दाद कुरान मिजाज दे मंतब मर्ग राज़ी कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत चिमरे खो हमरा चे सूक ताव दर पसी उका ममार शो मलड़म शा चे पमर्ग दे सूक ज़ड़खका और ज़वैम त चे पैदाश वे ता जड़ल खल्क खंदल दासी मर्श चे त खान दे वो खलक जाड़े दासी मुमड़ के चे खलक बजड़ के पट पट खुशाले चे शुक्र दे चे मर्शो खुले मर्शा इमाम अहमद इब्न हंबल ची वफात शुदे उलमा ता पता दा او کله چې د جنازه د بغداد په خار باندې تیرېدله کنه 20,000 يهوديانو چې د جنازې هجوم وکړو کنه نو به اختیار د کلمې ورد شروع کو کنه مسلمانان شو आशिक का जनाजा है जरा धूम से उठे वो नवाए दिल बरी हो या अदाए आशिकाना जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह ज़माना ताउस तो पता दो बाज़ इंसान द अखलाक़ अग़ मेयार तरसीद ले द अल्लाह पज़ात में दे कसमी रिश्तेदारों के पल्लारा पकली के पालाका के टूल खलक दाग सिफात बयानी दाग सिफात माशुमान वर्ता दुआगान की अगा द खल्कु जुड़ूना गठली द खल्कु जुड़ूने गठली जमा पर ख्याल कनन मंग द जुड़ूनो द गठलो हुनर ज़दको और दा हुनर चेरता मिलावीगी दा कुरान के मिलावीगी दा दिन और इस्लाम के मिलावीगी दा मदरसा के मिलावीगी दा द अहले तसव्वुफ व मजालिसों के मिलावीगी दा द मदारिसों द उलमाओं पर सोहबत के मिलावीगी दरसो तदरीस के मिलावीगी दा मिजाज पदावत तबलीग के मिलावीगी दा मिजाज बमंग त मिलाउशी रब्बुल आलमीन बद रहम फैसले रालीगी कना तीन बराबर दा ज़मंग जिंदगी दा पता नहीं लगी 40-45 मिनट संग तीर शो ज़ो बे पोया नशम न द कोरा चरता ज़मो न सफ़र कड़म बे सफ़र में गुसी गिलार द उमर तासु चिनन कोर द लाड़ शे कना और द शपे समले और देवाल बांधे मखामख यो टेम्पिस लगे दले दे अगर टेम्पिस तो गोरा कना अगे की उस्तंद द सिकंडुनो और द दे खामोशी की द आवाज़ डीर ख और दल शिखा अटक होंते आवाज़ की दे तले गोगु नहीं सकना द सिकंड इस्तंद टक टक दुम रसपक मगाना द ज्वन पवना दे द तबर गुजारू न कीगी मतस्ता सुदे मौलाना से दे मदरसे बारा की खबर उखड़ा न मी चंदी अदद दे न चंदी कौम खुद ज़ड़ द दर्द ने दरतवे मा दे खपल उलमा मरगुरु तदा खबर बार बार कड़ी दा मवे का अल्लाह गड़ी दा मदरसे बद सरो द स्पिनो आबादी की खुजमा पर ख्याल दा ज़मंग दे ईमान इम्तिहान दे और ताउस ता पता दा 82 मरतबा रब्बुल आलमीन द खर्च कवलो हुक्म करे दे चे दा अल्लाह पर लारो के खर्चो कई नज़वे में पर मखदज़ मका पर मौजूदा दवर के द मदरसे न ज़्याद मुस्तहिक सोक के देशी ददी मुसाफर तालिब इल्म न ज़्याद मुस्तहिक सोक के देशी ज़मायोज़े के बयानो वापस रात लू पमंग बांधे ना वक्त शू सफ़र डेर ज़्यादो यो मदरसा की ज़मंग शपर आगलला द शपे पर 3 बजे द हिपस तोलबा उचत शुखा और द शपे तहज्जुद कई मुंज़म पे ला परज़ न दे माशुमान तसी माशुमान लगे दे मौलाना सेब दा ज़ुए माशुम ची उस लगियाओ
دا وړه وړه ماشومان تهجد کوي، دعاګانې کوي. زه راوچت شوم، قاري صاحب کلاس ته ناست و، ډېر غمجن و که نه. ما ترې تپوس کوم قاري صاحب ولې دومره غمجن یې؟ و یو هفته وشوه مدرسه کې راشن د طالبانو د خوراک څښاک سامان ختم شوی دی. بس ما خو په مړه خېټه وخوړه که نه چې د ګاونډي د حق تپوس کېږي. من جنبه کبدن جائعا، نو د مدرسې به نه کېږي څه؟ ولې دا ستاسو ګاونډ نه دی څه؟ اعلی ګاونډ دی. داسې ګاونډي به چېرته پیدا کې چې د هغه د خپو د لاندې د الله نوراني فرشتې د هغه د خپو د لاندې خپلې وزرې خورئ که نه؟ وزر د علم جوړ کا چې اسمان ته ورسېږي، حکمت سره اشنا شه چې لقمان ته ورسېږي. او علم منور دی، منور شولې. څومره بختورې چې وارث د پیغمبر شولې. زه خو مبارکي در کوم، الله درته څومره ښکلي ګاونډیان در کړي دي. تاسو د دوی په ګاونډ خوشحاله؟ ما خو ستاسو آواز وانه اورېد. خوشحاله یې که نه؟ الله هم دغه رنګ دوی سره په جنت کې ناستی نصیب کا انشاءالله. حضرت غلام غوث هزاروي رحمه الله له به یو سړی راته، د آخري خبره ورته کوم بیا خپله خبره ختموم. 20,000 روپۍ د هغه تنخواه وه او وی 10,000 روپۍ به هره میاشت مدرسې ته ورکولې. وی غلام غوث هزاروي صاحب ورته یوه ورځ وویل چې صاحبه هره میاشت 10,000 روپۍ ورکې، خیر دی لږې ورکوه. هغه به ورته ویل مولانا صاحب زما 2 کورونه دي، یو مې آخرت کې کور دی، یو مې دنیا کې کور دی. مولانا صاحب پتا باندې احسان نه کومه، دا 10,000 روپۍ د دنیا په کور خرچه کوما او دا 10,000 روپۍ د آخرت کور له خرچه لېږما. سختې خبرې دي. ځان د پاره مرګ له تیارې کومه که نه؟ مرګ د پاره به تیارې کوو که نه؟ انشاءالله راولئ خپل بچی دې مدرسه کې کېنوئ، دوی سره مالی تعاون هم وکئ، الله ته خپل حاضري وکئ. فله 10 امثالها، یو پلسه به یې درکئ. څوک وئ؟ رب العالمین وئ. دا علما ناست دي، ما سره ټیم مختصر دی، وضاحت نشم کولی. بیا ترې پوښتنه وکئ، الله یو په 200 ورکئ. او چې کله صبر سره ورکئ، استقامت وي، د زړه رضا وي، الله سره مینئ، په مشکلاتو صبر که نه. د تقوا والا زندگی سوالا تقوا والا تاسو ته پته ده انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. الله وی بے حساب به درکوما. وعد الله حقا انک لا تخلف الميعاد. الله د وعده مخالفت نه کوي. سړی هغه سړی دی چې په کردار شي سړی، هسې په تن باندې به څه کوي چې چنار شي سړی، او چې د دین په شمع سر نه شیندي نو دې نه ښه ده چې مردار شي سړی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاکم الله خیر.